السلام علیکم خوب ملګرو څنګه تاسو امید درم تاسو ټول به روغ جوړ او خوشاله نن در سره د ډرامې د اومې برخې باره کې معلومات شریکوم. د برخې په شروع کې نوري د حاجی صاحب دفتر ته راغلی وي او څه خبره ورسره کوي. نو حاجی صاحب ورته وایي چې زما هغه جینکۍ ډېرې خوښې وي چې څوک ماته جی جی کوي. بلخوا بادشاه چې کوم دی ځان زخمی کړی دی او جاړي و مور ته وایي چې زما په لاس ډېره زیاته وینه وه او زما نه ډېره زیاته وینه لاړه. مور ورلا دلاسه ورکوي چې بچی اوس به ټیک شي مونږ ستا پټې اوکړه. بلخوا د بادشاه مور د مور جنتې کره راغلې ده او ورته وایي چې زما د زوی دپاره رشته وګوره هسې ښه شان. نو مور جنتې ورته وایي چې ستا زوی خو پاگل دی, هغه سره به څوک واده وکړي؟ خو بیا ورته هغه ډېر زیات مینتونه وکړي او سوال زاری ورته وکړي نو هغه د هغې خبره ومني. بلخوا د حاجی صاحب ریویا د نوري سره ټیک نه وي او هر وخت ورته خبرې کوي. نو نوري د هغه نه ډېر زیاته یاریږي ولې چې هغه ورته وایي چې اوس تا باجی د بپور کې چې سبا هغه لاړه شي نو بیا زما کمرې ته راشه. بلخوا ساحل پولیسو ډېر زیات ووهلو او سزاګانې ورکړې. ورته وایي چې ستا هغه معشوقه رانغله, داسې لګي چې هغه هم ستا سره په دې جرم کې شامله ده. دې سره دا برخه پای ته رسیده. نور برخو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کول مه هیروئ او ها که ویډیو مو خوښی وي ویډیو یو لایک ورکړئ, ملګرو سره شریک کړئ او په کمنټ کې د خپلې خوښې ډرامه ضرور لیکئ. ملاوی گم در سره په یو بل برخه.